نن د سېپټېمبر په 10مه سهار مهال په کابل کې څو تنو فعالانو د ښځو د زده کړو د حق لپاره احتجاج کاوه چې طالبانو یې مخه ونیوله. په دې احتجاج کې شپږو ښځو برخه واخیسته. طالبانو خبریالان هم د دغې مظاهرې له ویډیو جوړولو منع کړل او وروسته یې د مظاهرې خورولو لپاره ډزې هم وکړې. په افغانستان کې سږ کال د اګست په 15مه د واک ترلاسه کولو وروسته د طالبانو حکومت تر شپږم جمعات پورې د جنکو زده کړو ته رسمي اجازه ورکړې، خو له دې پورته د جنکو او ښځو د زده کړو په هکله یې لا هم فیصله نه ده کړې.